د زهرو گل د لړیو ډرامه بد عمل د لارې مل نصرو ونیسه کنه چه دا پودر دود کو چه دا زن درد بلکل هوایی کرما سترگی می پتی پتی کیری سنگ چه اما غسی می و بوله تر مغزو می توری و خری پورت کیری پری خبرم نیم چیش پده او کورت نو داسی چه دنو چه تا گوری ونیسا چیو سیگریتای سر دود کو چه چول اسمان پا دود پتی داغا دی کاشی که روغ را مد سوام یو دمی دا نسا واس چپسو دیتا وای دوا خلق اسی خوشی دکترانو تروانده زمش خلق چول ساده گانده ده دی پزای چی دکتر تو بلرسی را دیسی پریده و نسروته چیو دود سیگریت چی در بندی ووهی یو دم با ما دو وجود ندرد لرسی هزی پیسی ور بندی زیادی دی چی پا دواگانوی ور کوی موشی پا نظر کی نرازو نپویشی چی یو دود بودر دا وجود در دراموی نو چنگای پوکو انسرو چی دا خلق دا داکتر چلاس واخی او پودر تا مخکی آقا پیسی چه پا دی خراب و دواگان ورکی مشت دی راکنو کاشکی چی دا کار وکی چگو نخو با ونسی ام با مغز پا کرار سی ام با پیسی بیدزایم لاری نسی سام او پر زای خبر دی وکلا خو انصاب نستا که پا خلگو که انسا پیدا سی مش با ولی پا یوار پی پسی شل ملاک وهو شه تیر سه پیسداران بخپل کار کوی او غریبان بخپل کار وز داغم وخوره چه ده سبا ده پار پودر پا چه شرانی سو یوار پیز ما پا جیب که نسته که تو وایه چیز ما پا جیب که دی کمارو پیمو پیوی پا زرابین بی هم درک پیدا نکه خو زپا چورت کسوام چی چه با کهو؟ کز ما منی نو زو لرس ده کور دی یو چه غلاک چی یو چو پیسی زنی جوری سی ده سبا ده پار پودر با پرانیسو کنی ده دو درد با مولی ونیان که یار از مش با کور که با داسی چه پیدا نسی چیزی اخلاکم او ده اخی چخه یو چو پیسی جوڑی کم او بیا پودر پرانیسم خیر نو چنگ وکم هر ورځ دی سترگی ما تا نیولی زی دا کمکم زما دا پلار خزانه چیری ده زی طول ورځ پودر در تا پواخم نصرو زرمی نازک دی جرا رازی را تا پا غصه نسی لار را تا ورک کده نپویرم چی چوکم پومزک ننوزم او
که اسمان تا وخیزم زو لارسه دا گلبازا کاتسا یو چا پودر پا پور رانیسه چی یو چارا وسی کنی نو جوانده با دا دنیا و لارسو پرون دا گلبازا کار دکان تا وارغلم یو رو پی پوری راس رو نکی ویلی چی و لارسا آقا پا خوانی پیسی راورا بیا با نو پودر درکم عجیب بونی آدمی خود چورت ووه یو لار ورد پیدا که تخپل و خپلوانو چه دیو چه پیسی پا پور واخلت دازی خپلوان می دی چی دیوی رو پیتی بار هم را باندی نکی نو چنگ با پور راکی ولی اعتبار در باندی نکوی چه وطن خورت نیله کوی وای چه تا پردریه رشتیا پا پردریانو نن سبا چو کل اعتبار کوی ولی پا پردریانو چه سوی دخپل کچنیانو کالی می خرچ کردی پردر می پرانی ولی ولاک بمی چه تا زان کام راویستی ویژه نسرو چی پا کور که می دونه چه ندی پاتی چی خرچه کم ها ارچه می خرچ کری خوخ پلوانو تا می زن هم نده ایتیاج کری پویژه وز خو چاره نسته ارچنگ چی کیجی باید دا پودر رو پیسی پیداسی لش غیرات پا کردهی کنی نو سبب مو وز خرابوی پر غیرت می راولی کنی زم او خپل زوی می خرچوام او پودر پرانیسم زو لارس پا گل بازا کای خرچ که پا پیسو پودر رانیس لار بسم پا چل باید کور را و بسم او دا گل بازا که دکان تا بای ورسوام گوره نسرو که گلبازا که واخی نو شبوی او که وانخی نو بیا بچکو آغا زویم نلری پزغاسته در چاخلی پا دی خبره که ماتل مکوه چه خپل زندی پا کار نسی زوی اولور دا چا نپا کاریجی داسی خدا خوبا و گورم چی چه با وسی دا خبر را تا بدا نسی دا کورنی سر با پا بد وارم آنس رو ارسا چی کیجی کیجی دا سبا دا پار دا پوچو رو غم پا کردی زو لارم دوارا تا کوا چی پا غم که کرنسم زو لارسا پا غمونو پسی ما گرزه چه بیارات پا کم ناروغی اختا نسیک پرگولی چیری از ورا وری ار رو رد ز کور تا راسم تا دا کور پا کاروکی اختایه څه دې ویل پریده ټوله ورځ ورکې چې بیا کور ته راسې خبرې هم ته کوې څه خبره ده هېڅ خبره نسته که څه سودا کور ته په کار یې زه بازار ته ځم چې درته رایه وړم لکه چې پیسه درڅه وایې چې کور ته سودا راوړې پیسې دې له کومه کړې او بیا دې د پوډرو څخه څنګه زیاتې سوې وروسته تر ډیره وخته دا خبره درنه اورم پیسې خو راسره نسته خو پیدا به یې کړم خیر ته دلته کور کې کښېنه چې ترور مې ډېره سخته ناروغه ده زه به یو ورته هغې پوښتنې ته ورسم الک ته دې فکر وي هغه کوټه کې ساتیري کوي ته ورڅه خلاصه یې ځه د ترور کور ته ځې که دا مور کورتا زو لارسا جر راسا بیا جر بیر ترازم یو پشتنه ای کوم گورا لک تا دی فکر ونیسا تا ور تا خلاسا یه زو پوسا او حلک
خی نو زه ولاړم، که څوک راغلل ورته ووایه چې پریګله به ژر راسي. داسې راته برابرېږي، اوس به هلک واخم او د ګلباز دکان ته به یې بوزم. هغه زوی نه لري، حتماً به یې راڅه واخي. هله راسه زویه. شکر دی اوس د دوو کالو سوې. آفرین زویه جانه. پریده و پریده، په دې هلک څه کوې؟ ته ځان نسی وړی او هلک دې هم ځان پسې کړی. ګلباز، دا هلک خرڅوم، خو فکر دې وي چاته ونه وایه. خو په ما یې خرڅ کا، مګر ګوره فکر دې وي چې زه خپله د پوډرو پیسې درنه غواړم. خپل پوړ دې هم وګرځوه، لږ پوډر به هم راکې او نورې چې پاتې شوې هغه به پیسې راکې. ګوره پیسې مه غواړه فرید جانه، څو ورځې راځه پوډر به درکوم، نور نو څه وایې؟ دونه پوډر راکوه چې زما او د نصرو کار وسي، نور زه څه غم نه لرم. زه خو تاته معلوم یم چې زوی نه لرم، تا دغه زوی به لکه د خپل زوی په شان لوی کم، ته بې غمه اوسه. خیر هغه پوډر راکه چې زه ځم، چې راباندې ناوخته کېږي. هلته نصرو راته په انتظار دی چې ځان ور ورسوم. دغه دی دا پوډر در واخه او زه ولاړ سه. نصرو ته ځان رسوه، ګوره د دې هلک نه په پټه ولاړ سه چې ودې نه ګوري. زه په څه شي یم مصروف که هغه نه پوهېږي. زه ولاړم، د خدای په امان. پریده و پریده، څه سوې؟ اوهو، هیڅ څوک ژغ نه کوي. دا پلار او زوی څه سول؟ هیڅ درک یې نسته. ته ودرېږه چې د چا نه یې پوښتنه وکړم. پری ګل، څنګه ورخطا ورخطا ګرځې؟ خیریت خو به وي؟ زرمینې ترورې، پرید ته مې وویل چې کور کې کښېنه، زه ځم د ترور پوښتنې ته. مې زوی مې عمر سره و، اوس چې راغلم نه مې زوی سته او نه یې پلار، چې چیرې به تللی وي. څو شېبې مخکې زوی دې فرید سره و، ما ورنه پوښتنه وکړه چې دا هلک چیرې وړي. وی بازار ته یې وړم. دا څه اورم؟ دغه کوچنی ماشوم یې څنګه بازار ته وړی؟ دا پوډری خو دې خدای ووایي، د دې پوډری سره خو زه په غم ککړی یم. زه ځان رسوه بازار ته چې په زوی دې څه ونیسي، هغه خو په ځان نه پوهېږي چې پوډر ورنه کي. راځه ترورې چې دواړه پسې ولاړ سو. ستا دپاره به ولاړه سم، که نه همدا اوس راغلم. زرمینې ترورې، د بازار په دې ګڼه ګڼه کې به یې چیرته پیدا کړم؟ لورې ته مه خفه کېږه، که زما منې اول به د ګلباز دوکان ته ولاړ سو، ځکه چې هغه په پټه پوډر خرڅوي. ښه خبره دې وکړه، زه چې ورسو دا پوډری خو دې خدای زر په تخته کې، چې د دې غمه بې غمه سما. لورې خدای دې زوی پیدا که، ډېره مې ورته سودا ده. ته ما بې عقلې ته وګوره، په ژوند کې مې دا کار نه و کړی چې خپل کوچنی ماشوم دې پوډری ته پرېږدم. نه پوهېږم چې ما ولې دا کار وکړ. اوس خو دا کار وسو، اوس به په لټه کې اوسو چې ماشوم پیدا کړو. هغه دی د ګلباز دوکان هم نږدې سو. اوهو هو، پری ګل، هغه دی زوی دی د ګلباز په دوکان کې ولاړ دی. هله زویه قربان دي سم، ښه سو ښه سو چې پیدا سو. ګلباز، دا زما زوی دلته چا راوړی دی؟ هله زویه راسه راسه زما زویه. دا زما زوی دی، ته په ده دعوه مه کوه، زه خپله لار وهه. دا ته څه وایې؟ اوس به سرې وینې درباندې تویې کړم. دا هلک یې پلار په ما خرڅ کړی دی، پلار یې زما پوره وړی و. هو، ته هیروین خرڅوې، تا د هیروینو په بدل کې زما زوی رانیولی دی. څوک د چا زوی د هیروینو په بدل کې اخلي؟
هو ما دا کار کړی دی، ته پکې څه کار لري؟ یاره توبه خدایه توبه، څوک چې د ایروینو په بد عمل اخته وي هغه ته خپل ژوند هیڅ اهمیت نه لري. ته ګوره، یو پوډری د پوډرو په بدل کې خپل ماشوم زوی د هیروینو قربان کړی. راکه ګلبازه، زوی مې راکه، که نه زه به دې رسوا کړم او حکومت ته به ولاړه سم چې دغه دوکاندار ایروین خرڅوي. ته ما پیژنې که یا؟ وښځې لږ فکر وکړه، په دې کار کې زه ملامت نه یم. ته څنګه ملامت نه یې؟ په خلکو ایروین خرڅوي، ځوانان د ایروینو په بد عمل اخته کوي، بیا وایي چې زه ملامت نه یم. رښتیا وایي، ته ولې دغه حرام مواد په ځوانانو پلورې؟ ته ځان ته بیا مسلمان هم وایې؟ ژر سه د پریګل زوی ورکه. د ده پلار زما نه پور وړی دی، زما پیسې به څنګه کیږي؟ ستا څخه یې پوډر اخیستی دی، د پوډرو پوره وړی دی. ما ته خو یې بوره یا غوړي نه دي راوړي چې زه یې پیسې درکړم. ته پوهېږې او هغه پوډري پرید په ما یې څه؟ ته نه شرمېږې چې دغه د پوډرو کاروبار کوې او د دغې حرامې لارې ځان ته حرامه روزي پیدا کوې؟ لږ چې شرم وکړه. ډېرې خبرې مه کوئ، ستاسو ښځو سره زه څه ووایم؟ پیسې مې راکوي، زوی دې تسلیم کا، نور په ما څه حق لرئ؟ زه مې بې پیسو خپل زوی درڅخه وړم، ته په دې پوه شوې او که یا؟ ګوره، په کراره درته وایم چې ستا مېړه زما پوره وړی دی. هغه یو پوډري دی، که هغه ښه سړی وای، څوک خپل زوی د پوډرو په بدل کې چاته ورکوي؟ هغه که انسان وای، اول به یې په دغه بد عمل ځان نه اخته کوئ. هو، او بیا یې خپل زوی د هیروینو د پلورونکي په منګلو کې اچولی. ته دې بدبختۍ ته وګوره. زه اول خپل زوی ستا د منګلو څخه خلاصوم او بیا ستا دوکان تړم، تا به حکومت ته په ګوتو ورکوم او بیا ناهله مېړه به هم د دغه بد عمل خلاصوم. یاره څه شی ویلي چې بد عمل د لارې مال؟ که چیرې د فرید مخه ونه نیول سي، داسې ډېر نور بد کارونه به وکړي. راکه ګلبازه، زوی مې راکه چې زه ځم، تا سره به بیا ګورم. زه به د فرید سره ګورم. دغه د زوی دې واخه، چې مېړه دې په خپل پور کې د ځان نوکر نه کړم، کله یې پرېږدم؟ ته اوس د پریګل زوی ورکه، نور ستا کار دی، هر څه چې کوې هغه به کوې. زه مې خپل زوی په خپل زور اخم، زوی مې هم اخم او حکومت ته دې هم په لاس ورکوم. زه واخه، زوی دې واخه، زما دوکان نه وځي چې زما سودا مو بنده کړې. راکه، تر زویه مې قربان سي، زه ولاړم خو ګورو به.